خرابېږي. هغه د ننګيال صاحب دی هغه په هکله باندې څه معلومات لري؟ مبین څه خبره ده؟ داسې ده په د طالبانو نظام کې اوس خو نظام معلوم نه ده، هر یو سړی بس که سوشل میډیا کې دوه خبرې کړي پورته ځان واري. نو مبین هم داسې چلند د خلکو سره زه چې څومره ملګرو نه خبر یم چې داسې چلند په کابل کې کړی و چې هغه خلکو سره غلط رویه کړې وه او په رسنیو کې بغیر د اجازت نه بهر رسنۍ ته خوشاو او بس پروګرامونه به کول. د هغې په وجه باندې دا د کابل د امنیې قومندانۍ مرستیال ده ویان ده، نو دا د هغې په وجه باندې دا نیولی او بیا یې جیل ته کړی، نو بېچاره نن دا خلاص کړی نو اوس ښه ده. نو خبره داسې ده چې که مبین ده که دا نور دي که هر څوک دي، زه دا د دې وطن خلک دي، بېشکه همدغه وطن کې پرېږدئ. 20 کاله مو ګوره هغه کسانو ته وخت ورکړ چې هغې په شراب او په کبابو باندې وطن خرڅ کړ، اخر کې هېڅ شی هم نه شو، نه اوس فضلي ښکاري، نه محب ښکاري، نه درستي ښکاري، نه هېڅوک هم نه ښکاري. هغه کوم غریبانان چې د پیسو په مقابل کې کار کوو روزګار یې کوو وطن یې ساته، هره ورځ مړ کېږي یا د چرګو غل په نوم باندې مړ کېږي یا د چا نجو په وهلو په تور باندې مړ کېږي، او هغه کسان چې واقعیت د مرګ لیاقت لري هغه په سویډن کې او په امریکا کې آرام سره مزې کوي. دا خلک چې اوس افغانستان ته راغلي یو افغان په صفت زه داسې وایم چې که موږ غواړو چې د جنګ ته خاتمې ټکی ورکړو، پرېږدئ چې وخت ورکړو. وخت نه، زه پوهېږم چې د حالات د هر څه سخت کړي دا طالب خپله کړي په دې وجه باندې چې نړیوال مشروعیت وویني او نړیوال په رسمیت وپېژني. کني طالب سره ښه پیسې شته دي، بانکونو کې ښه پیسې شته دي، دا خلک همداسې غریب کوي چې د نړیوالو تمرکز شي، د نړیوال ورته وګوري او دا په رسمیت وپېژني، بله لاره نه لري. کنه هم طالب غواړي دنیا پیسې لري. طالب په قطر کې دا زه څومره خبر یم دا سهیل شاهین او دا متقي او دا نور په قطر کې ماشومان مکتبونو ته ځي، ښه لوکس های فای ژوند لري. مشکل چاته ده؟ ما او تاته ده. او دلته هغه کسان لکه ما غوندې یا تاسو غوندې چې ښه اوسېږو ښه ژوند کوو په سوشل میډیا کې راشو ولا افغانستان کې داسې شوي افغانستان کې داسې شوي دي. هغه خلک چې هغلته ژوند کوي کېدای شي یا پیسې ونه لري یا اوبه ونه لري یا ډوډۍ ونه لري وټ ایور هر څه شي، خو راځئ لږ صبر لږ تحمل وکړئ، لږه ګزاره وکړئ. دا 6 میاشتې د پوره شي دې مارچ پورې هسې امریکا راځي سره د 2000 عسکرو واپس سفارت خلاصېږي، خو پرېږدئ د جنګ ته نور ادامه دې جنګ ته ادامه صرف دغه دا بعضې خلک چې د امریکا د سفارت په بندولو پسې خپول ځکه د هغوی هلته زنانه و کار کوو، دا یو واقعي خبره ده، دا دروغ خبره نه ده. دا ځینې خلکو زنانه او مردانه د امریکا سفارت کې کار کوو، هغه مشخص خلک دي، هغه معلوم دي. هغه خلک همغو خلکو دپاره هم د کار زمینه بیرته بسایده کېږي نو چې دا عسکر راځي. خامخا دا داسې ده چې دغه موټر داسې رواني واپس هغلته یو ټرن واپس راوکړي، واپس خپل ځای ته راشي، دا همغسې یو ټرن کوي، همغه سیسټم همغسې برابروي. خو خالي پزلي لرې کړی د هغې په ځای شاهین ماهین دا خلک راوستي، دوی دومره ساده خلک دي. او یاره زه دا فکر کوم الکوزی صاحب افغانستان کې پښتانه دومره نه دي تنګ لکه څومره چې د اوسني نظام نه پنجریان چې وګوري په دې لندن کې. زه پرون تلم دلته یو علاقه ده میډسټون ورته وایي، زه هلته تلم دا راجمع شوي دي او چغې شروع کړي دي ولې ولا په افغانستان کې مقاومت دپاره موږ جلسه کوو. ما یو ورځ ولیدل چې ورشم برپدر تاسو مقاومت نه حالت کې سړی دی په فرانسه کې ناست ده، اول ته بیچاره خلک پې شهیدانه دغه حکومت سره نه تاسو تیر حکومت کې نجیب سره جوړ راغلی، نه تاسو د کرزي سره جوړ راغلی، نه تاسو غني سره جوړ راغلی، نه تاسو طالب سره جوړ راځي، تاسو جوړ چا سره راځي؟ تاسو ماته ووایئ نه هغه وخت کې جوړ راځي چې تجزیه وکړي خلاص. مین خبره ده ګوره د خراساني یا چې څوک هر کله چې د حکومت د ړنګولو یعنی خصوصا د مسعود بوز کسان چې دي، زه درته وایم چې د مسعود بوز مکتب والا چې دي، د مسعود بوز مکتب والا اصلي هدف دا ده چې افغانستان تجزیه کړي، یعنی په افغانستان کې باید یو فدرالي حکومت راسي. اگر که افغانستان شاهي ته جوړ نه ده دا پکې فدرالي غواړي کنه. فدرالي حکومت هغه هیواد فدرالي حکومت خوښوي هغه چې هغه هیواد حد اقل د 40 میلیون کسان نفوس کوي، حد اقل د دنیا سره په دغه لیول کې روان وي چې د خلکو مغزونه خلاص شي. صحیح ده. دلته د سوني ځان سره هغه نه پرېږدي، شیعه نه پرېږدي، تو هغه راوړي لیبرال راوړي. د دوی مطلب صرف دا ده چې څنګه لیبرال راوړو او دوی چې څنګه کولی شو چې موږ د پنشیر په نامه باندې د ټولو تاجکو چې په نمبرادي دي چې هر څوک د تاجک کو ازبک و هزاره و ماخ ګوجر نورستانیان دي د دوی په نامه باندې لکه مخکې چې خالد عامر د مسعود بوز عکس لګول او پیسې خوړلې، همدغه یو شی د موږ ته راکړي چې د ټولو قانونو هر شی چې هغوی ته مثلا حقایق او حقوق دي باید موږ ته ورسېږي. هغوی د دې قصه کې نه دي چې والا دا مخکې د هزارهګانو لیدل، تاسو ولیدل هزارهګان په رسنیو کې چې ویل چې هزارهګانو دپاره باید کور جوړ شي، ذبیح الله مجاهد هغوی ته ملاتړ وړاندې کړه. داسې ده چې زه خو په یو شي باندې دې ملاتړ یم چې رښتیا درته ووایم چې ما تیر نظام وکتل، تاسو هم تیر نظام وکتل او ما تیر نظام کې عمل ته زه ومه
چې څومره تعصب او څومره ګنده خلک څومره پست خلک چې دغه شمالي ټلواله ده ما په افغانستان کې څوک نه دي والله قسم خورم چې په 20 کالو کې دی حکومت کې د صادقانه کار کړی وای او دی حکومت کې د ځان د جیبونو د لپاره کار نه کړی دا دومره زر نه خرابېده دا هغه کثیفترین خلکو چې نیمه کابینه د پنځشریان نه ډکه وکړه چې وخت راغی ټول پنځشیر کولاب ته وتښتېدل ټول کابل او کابلیان هم د سر په خوده پرې خودل چې نه پاس ورته چاته نه لاندې ورته ځمکه وه ټول هم د سر پرې خودل او دا کثیفترین خلک اوس هم دغه جنډه راغستې ده شاته ولاړ چې ولا موږ خو د افغانستان د جنډې لپاره جنګ کوو او مخکې هم دغه جنډه هم د خراساني او د نورو کثافاتو سوځوله او د خلکو ورته چکچکې ویلې چې من افغان نیستم من این جنډه قبول ندارم او اوس هم دغه جنډې شاته لګیا دي سیاست کوي ترڅو والله زه طالب هم دې باندې سپورټ کوم چې ترڅو دغه مولګاوان راونه نسی په دې د په لغتو پکې ونه خېږي لکه بوس چې خلطې تا چې دا د سړي زمون نه جوړیږي دلته څومره خرپسان چې دلته چې زه پیژنم قسم درته خورم خو صحیح په پښتو باندې پويږي خو صحیح پويږي خو چې ته پښتو ور سره وای تاسو نه وای چې خبره لګه ټیټه کې وای ما خو افغان نیسم افغان خو شما واستم ما خو ول مقاومت میکنم برپدر دي تاسو مقاومت نه لچی کله چې یو حکومت یو نظام راشي چې هر څوک ته به دغه بغاوتونه کوي هغه سره ودرېږي صف کې وخت ورکا چې هغه خبرې مني یا نه مني درسته نو وخت ورکړای دا نو ور سره ناشته لاړې کولاب ته تختې کولاب نه دی جنگ شروع کړ د روس او د چین په واسطه باندې ته اوس جنگ کې د طالبانو سره ثابت څه غواړي ته ثابتول غواړي ته که واقعیت دومره تکړه خو کابل بده نه پرې خو ده کنه ته ولې و تختې کولاب ته که واقعیت دومره تکړه خو د افغانستان نظام بده 13 کالو کې صحیح کړه وای دومره بده کلک کړه وای چې دومره یو دور مقاومت خو تا کړه وای کنه ایتا درې ورځې مخکې بسم الله محمدي د وزیر دفاع کېږي درې ورځې بعد هغه تختې امریکا په تیارو سنخلي امریکا د تختې او ته بیا پنځشیر کې مقاومت کوي بغیرتانو خرکوسانو او ته بیا راځي افغانستان دا جنگ چې او پښتنو د شر دا پښتنو او مهمه خبره بیا چی ده مهمه خبر دا ده چې سید امون خوازنچان مخکې پاکستان طالبان ته ویل دي وسیم وی ور وخت چې تر اوسه خپل دریز صاحب صفه معلوم نکي لکه اوس دا څو کسان چې دریز معلوم کړي موږ ورته سید کورته چې د احمد شاه لقب چا ور کړی دا تاسو ته بسیار انسان متاسف استی درته انسان متاسف استی کتور ته چې ګوره مسعود یو قوم ده مسعود په وزیرستان کې یو قوم ده سیدا جنرال ضیاء الحق د مسعود لقب چې هغه قوم ډیر جنگیالي قوم وګورئ د پاکستان په وړاندې باندې ډېر قربانیان ورکړي البته د فرنګیانو په وړاندې ورکړي دي ته را تخلص ورکړه مګر هم دوی چې یو خبر کوم زه ډیر مشر سړي سره ناستو په هغه یعنی 50 کال افغانستان حکومت کې کار کړی دا ډیر پوهه ده ما ورته ویل مې د احمد شاه مسعود څوک وای احمد شاه مسعود کما ته چا ویل چې دی پلار څوک ده یا ما ته چا ویل چې دی مور څوک ده وای زه شرم ورکوم دا د ظاهر شاه ورکوي کله چې حکومت د ظاهر شاه حکومت ظاهر شاه سره به د کنيزو کار کو دا د ظاهر شاه یو د سې زوی ده چې نه مور نه د معلومه یو 2 منټه پلیجرو هغه پیدا شد دا اصلا د بيخي پلار نه لري د احمد شاه مسعود زه ثبوت سره وایم چې د پلار نو ماته څوک را پیدا کوي ودی وجه دا زما زوی ده زه منم در سره یا ما در څوک وای چې د نیکه څوک دا د کوم ځای نه راغی دا چې کله په تخنیک ته کامیاب شو یو کال یو سمستر یو نه ویلې چې کله پوه شو دا شی صحیح نه د وتښتې د فرانسویانو غږ کې کېناسته او کله حکمتیار او دا په یو کال کې د یو وخت پانتون نه تختیدل دي هغه ځان ته جبهه جوړ کړه د ځان ته جبهه جوړ کړه د ملت دې پور راورسو حکمتیار ځان پر پښتانه ودرول د ځان په تاجکان ودرول کله واقعیت خو ویل دی پیروان واقعیت خو خدا شل کله د نظام په ټول دوی سره وکنه پښتون خو په لاسو کې 1% هم نو ټول نظام تر مشر نواخله تر کشر پورې ټول نظام د پنځشریانو سره د شمالي ټلوال سره تا خدای دلته په ټول افغانان ګوري په دې شل کالو کې د پنځشریانو د افغانستان حکومت ته څه کړی دي خپل جیبونه ډک کړی دي په فرانسه کې په دوبۍ کې په سنگاپور کې په سویډن کې ځان د کاروبارونو سټ کړی دي هر څه برابر کړی دي پښتون یا د افغانستان نظام په چا خرڅ ک څنګه پرې خود څنګه به سرنوشت پرې خود دغه بسم الله محمدي چې 3 ورځې مخکې دا یو هفته مخکې د وزیر دفاع شو او هغه نه بعد بجای دي چې مقاومت وکړي ته خو وزیر دفاع ته د ځان مړ کنه ته ولې تخته ته د امریکا مارشال ته نه خلې اې دې نه مخکې مارشال اوس ما رکوای قسم د دلته اکثر د خلک وینم زور تم تاسو دومره پسترین بے غیرت مولګوان خلک استي چې زه خو خبره ده چې هغه مهاجر دي هغه مهاجر به زم چې برپدر دغه پښتون نه حالت چې دوی سره فارسی خبرې کوي او هغه پښتون برپدر نه حالت چې و چې د میجورټي په افغانستان کې باید ته حق ورکو ولکه حق ورکم ولکه نه سره حقي ولا چې پښتون و هغه بمني افرین طالبانو ننم چې په پنځشیر باندې حکومت کوي شل کالو کې چانهونی ولا ورسونه نیو درتوینیو په نره باندې والی پکې وټاکه پرې د ځخر کوسان هم د سی وي دوه لنډغر په کابل کې چاته ژوند نشو کولای اوس هغه لنډغر په کولا په غرونو کې پراته دي تا مرګوان دی بیا دلته راشي ولا تو خو افغان استی تو خو جنډي خود دفاع نه میکنی په جنډه کې ته ماته وای الکوزی صاحب جنډه ماته رزق راکړي جنډه ماته خوراک راکړي جنډه ماته چی راکړي زمل دلته خلک د لوګي مړ کېږي ودا خدای بندگانو ورشه ول وطن جوړ کړي بیا په جنډه سره جوړ شي
ته ځان ته خپل جنډه نیولې بل ځان ته خپل جنډه نیول ترازی په جنډه باندې سیاست کې ابل ترازی په قوم باندې سیاست کې شل کلم دا وطن لوټ کو و مخړه هیڅ سم ونه کړه ورسته چې کله وطن د جوړول په مخ روان د تاسو وته خپل غر کې کېناستئ طالب د توي چې سره ما سره کېنه چې وړي چې ولا زدا وړم چاول به مال د ماوین کې بیا عمر رئیس جمهور کې د فوج مشر به زمای ول چورده فقط څه شي دي خدای ته وړاندې کړی دي د احمد مسعود د احمد شاه زوی چې دا چې د کله خبرې کولې دی وړاندیزونه دا او چې د فوج د رسنیز به زمای وزارت دفاع به زمای د اول مرستيال به زمای لکه مخکې چې امر الله صالح دا ټول به ماته راکې ولې درکم ته ماته ولې درکم ته دومره او کدار نه کم غره ته زم جنگ کوم لکه دا اوس چې لګیا د جنگ کې چیرې جنگ کوي به اوس پنځشیر کې لګیا د مقاومت ادامه دار اوس هم جنگ روان د پنځشیر کې زه د نیغې نظام طرفدار وم دونه د زوم چې دته خوشاله چې ورزاغه نړیوالو سره روابط لرو دا روابط د نه قطع کېدل د لپاره ځکه من کول چې ولا روابط پاتې او نه ننګيال سه په دوه خلکو باندې توره تړم دا مغه خلک دي چې مدغه ته انډیواله تورځو کې وطن پرې خود دې چپلا خو پاکستان ته وتښتیدل کدا مقاومت والا خلک وای دوی هم پاکستان ته نه تښتیدل په چا باندې باور نه لرو باور بکې نن لرو چې موږ په نیمه لار کې پرې ګور روان دلته چې ستونزې چیرې دي ننګيال سره من ولس در په دار اوس ګوره من مکتبونه د طالبین حساب له لحاظ ورسته پاتې کیږي اوس $1 سو ته رسیدلې دي ولس ډیر ستونزو سره مخ ده حتی خپل خلک ګوردی خرڅوي کنه دغه حالات ته باید موږ فکر وکړو چې دغه حالات نه موږ سره کم ووځو اوس هر څو ګوره که هر چا د پاره په هر افغان ته د کاناډا او د امریکا ویزه معلومه پیدا شي د فامیل سره راځي په کاناډا او امریکا کې اوسېږي ولې په کاناډا کې د کاناډای د قانون لاندې د فامیل سره اوسېدل سم مګر په افغانستان کې چې د جمهوریت خبره څوک درته کوي بیا چې نه زه مسلمان یم زه جمهوریت غواړم دا دلیل څه ده خو خبره څه ده چې ګوره الکوزی صاحب وګورم څوک ده هر یو ملک چې ازادي اغسته ده هغه لوګم تیر کړی تندم تیر کړی دا هر څه کړی تاسو 1901 کې بنگلاديش وګورئ چې هغه وخو په سړوړې کړل خبره دا نه ده خبره دا ده چې کدی ولس باندې موږ واقعیت زړه درد کې باید ولس سره کار وکړو موږ چې څومره کومه کېږي مرسته ورسره وکړو که صرف دا کو چې کوم نظام راشي هغه څه خبرې کو بدر دوی دې باندې چې جوړیږي نه کله چې واقعیت افغانستان کې وزه پوهیږم لوګم دا فقر هم دا څوک په رسمیت هم نه پیژني مشران په خبرو طریقې باندې نه پوهیږي هیڅ شی نه دی معلوم دا ټول زمانه هم در سره خو خبره دا ده چې دغه سره ودرېګو باید دغه قوي کو باید خپل مرسته وکړو دا نه ده چې زلته د لوګي مړ کېږم او زه په سوشل میډیا کې صرف دا وایم چې ولا زه د لوګي مړ کېږم زه پوهیږم چې افغانستان کې د حالات روان د سیاست یو لوبه ده هیڅ افغان ولا قسم خورم په واقعیت افغان هیڅ وخت نه غواړي چې افغان د لوګي مړ شي دغه طالبان کراغل د دینه مخکې کوم نظام دی او سیاسي لوب روانه ده دا دومره زر طالبانو فکر هم نو چې 15 اگست باندې موږ خوب نه جګیږو په قطر کې موږ د کابل فاتح شو دا یو سیاسي گیم چې امریکا د خلکو سره وکړه وز د خلک یو دوه کې هریان چې موږ وچی شو وکړو ان موږ خدا په سوچ کې نه وکړه دا خو په پلان سره راغلی نه دی یو سړی مطلب نو یو خار ته دنه کې نو اخر کې ته لار ګدره معلومه نه چې دی چې نه دی روان دومره غلاګانې دومره شان وشل په کابل کې زامل ته دومره بد حالو شو چاریان پات شو خدا خو په پلان خلک دراغل وس پرې دی یقلن یو شپږ میاشت خو ورکو کنه الکوزی سره په لندن په دوبۍ او په امریکا کې څو کار کوي هغه پروبیشن پیریډ هغه یو شپږ میاشت کمپنی کې کار کوي هغه نه بعد یا کمپنی نسی نو وس دا خلک افغانستان ته راغلي راځي او تحمل کوي او 2 میاشت 3 میاشت نور مرکو شپږ میاشت پوره شي چې څوک پیژني کني پیژني خدا واقعیت ده ډیر پښتانه په شمول زما به وای چې افسوس چې ما د خبرې نه کړه وړه خلک دي پرې د لږ وخت ورکې زه پوهیږم صرف د تاجکو او د پنشریانو کو نسوځيږي والله که د پښتون په کونه په وسوځيږي زه په دې فخر کوم چې په هر کې ماته پښتو خبرې وکړي زه په دې فخر کوم چې حالت زما میجورټي خلک تسلیم کړي زه په دې فخر کوم چې زه کوم وزارت ته کوم سفارت ته لاړ شم ما سره خلک په پښتو باندې خبرې وکړي زه په دې باندې فخر کوم او زه په دې فخر کوم چې حالت کوم تاجک ناس ته اول زما رسمي ژبه وای تاجک ما سره فارسی ژبه ونه وای او زه په دې باندې فخر کوم چې زما وزیر داخله یا زما وزیر دفاع یا زما د لوی د فوج لوی د رئیس پښتو باندې خبرې کوي او هغه پنشری چې تل ناز دا هغه ځان کوشش کوي چې خبرو باندې ځان پوهه کوم ما په ټولو نیوز کې هغه کس لیدل چې ورته ویل چې پښتو باندې ولې خبره نه کوي هغه ورته ویل وای زه پښتو کله چې ولسمشر نه پښتو نه وکړه وای تا اکثر پښتو باندې خبرې کوي فارسی باندې ولې خبره نه کوي ته پښتو باندې ولې خبره نه کوي و ما یاد نه دارم چې یاد نه دري ولې نه زده کوي ته مهمه نه ښکاری کنه ته شاته زور نه ښکاری که ته زور ښکاری ده
لکه د پاکستان نظام غوندي چې په ګل خان باندې درس ورکي اردو په زکی چې تبل د نظام کې ژوند کې ته باید اردو زده کې دغه تک دی افغانستان کې موږ خپل خلکو ته د خلکو ته مټ ورنکو لګاو سلو ورنکو لګ زړه تنګ نکو لګ د پنشریانو او د نجسو خلکو په فریب او چل کې رانه شو د وطن جوړیږي خو که بیا هم د دې د سیسو شکار شو او بیا موږ فکر وکړو ولا دغه پښتون زما دښمن دی او دغه تاجک چې پرونی زو وجلم پرونی ماته ویل چې افغان غول پرونی چې ماته ویل چې افغان منې سم اې دې په دې سیسه او دې په فکرونو کې اوسم موږ راشو قسم درته خورم چې دغه ورځ ارمان من بیا وکړي ډیره مننه ننګيال صاحب چې را سره ویم ډیره زیاته مننه قربان الله لاس ان شاء الله ډیره زیاته مننه او لاس مې خښه ده ماشاءالله کار ته مې شروع کړی زه ډیر خبرياوي الله دې خلک رااله ته هم ډیره مننه قربان